ننګرهار ولایت شینوار ولسوالۍ کې د مرغومي په شلمه د څه باندې 25 میلیون افغانیو په لګښت د غازی محمد افضل خان شینوار پلیسا کې د یو لړ مراسمو په ترڅ کې د دوه پوړیزو ودانیو د جوړولو چارې پیل شوې. په دې مراسمو کې ننګرهار والی امنی کومندان مستوفی، د پوهنې، ښار جوړونې، ترانسپورت، حج اوقافو، کانال، کډوالو، کلو پراختیا او بیارغونې، کار او ټولنیزو چارو، سرې میاشتې، عدلې، ټولګټو چارو، قانونو، نشه توکو پر ضد مبارزې، کرنې او مالدارۍ او یو شمېر نورو ادارو رئیسانو او د مومندارۍ، روداتو، بټیکوټ او غنیخېلو ولسوالۍ ولسوالانو او یو شمېر نورو مسؤلینو شتون درلود. ننګرهار والی حیات الله حیات وویل یا د ودانۍ چې په شاوخوا 25 جریبه احاطه کې په دوه پوړونو کې د 25 میلیونه او 2500 افغانیو په مالي لګښت د شاوخوا 4 میاشتو په موده کې جوړیږي. د احاطې تر څنګ به پکې لس خونې، د اوبو ژوره څا، د ساتنې خونې، د اوبو ذخیره او نور ضروري ملحقات جوړ شي. دغه ښوونځی چې د ولسمشر د ژمنې په اساس باندې هغه 2000 ښوونځي چې په افغانستان کې جوړیږي، د هغې نه 190 ښوونځی په ننګرهار کې جوړیږي، چې د هغې د جملې نه وه ښوونځی که د خدای رضایي د شینوارو په لویه ولسوالۍ کې پلان دی چې جوړ شي، دا لومړنی ښوونځی ده چې موږ یې دلته ډبره ږدو، چې دا ډبره د خدای د دې ولسوالۍ دپاره په نیک پال او د آرامۍ او ثبات زیری کړي. مننه د ټولو نه. د دې ټوله بودیجه 25 میلیون افغانۍ ده او د غازی محمد افضل خان په ښوونځي کې د دې ډبره کېښودله شوه، او دا به په اساسي ډول سره په دوه پوړونو کې د ټولو ضروري ځایونو سره تشنابونه، چوکۍ، میز او د احاطې د دیوال او همدارنګه د ملازمینو دپاره اتاقونه، دا هر څه به ولري او انشاءالله یو مارن ښوونځی به وي او خپله د افغانانو په لاس باندې. هغه زیاته کړه د ولسمشر د ژمنې له مخې په شینوارو ولسوالۍ کې و ښوونځي جوړیږي، چې له یادې جملې څخه د یو ښوونځي د بنسټ ډبره نن ماښام ناوخته کېښوده. ټاکل شوي سږ کال په ننګرهار کې 190 ښوونځیو ته ودانۍ او احاطې جوړې شي.